د کنهال شروالی اوامر اختیاری سات شل ملیشه ورسان او خپلوانی ندی مندل سوی خاور ته وسپارل دا جسدونه کابوی او کال د میروی سختون د ملو په ساتنځای کې وو د کنهال شروالی مسولین وای د تیل ملیس کال را په دې خوا 50 به وارث ملی خاور ته سپارل دي د هغه مکاتب او مکتوبونو په اساس چې مجهول هویت مړی مشته د مکتوب د لارې معرفي کړي و تر څو موږ یې په مذهبي مراسمو سره دفن کړو نو په دې اساس تقریبا اوس موږ شل مجهول هویت یا ناوارثه جسدونه په ډېرو ښو مذهبي مراسمو سره خاور ته وسپارله په تېر یوه کال کې په اوسط ډول ویلی سم چې تر 50 زیات دغه رقم مجهول هویت جسدونه چې په هغه کې به زنانې وي ماشومان به وه او لویان به وه په مختلفو وختونو کې د تیر کال په جریان کې موږ په مذهبي مراسمو سره په خاورو کې دفن کړي د کندهار د عامر روغتیا ریاست د عدلي طب چارواکي وایي دا کسان په بېلابېلو وختونو او پیښو کې په ډېر وحشیانه ډول وژل سوي وو دا نن ورځ چې موږ دا کوم مړي ښخوو دا شل تنه وه دا هغه مړي دي چې اولیا یا کورنۍ معلومې نه دي دا د ښار په بېلابېلو سیمو کې یا د ولسوالۍ په بېلابېلو سیمو کې د مجهول هویت په شکل سره پیدا شوي دي چې د پولیسو دخوا څخه پیدا شوي دي د کندهار ښاریان له دولت څخه غوښتنه کوي چې د داسې وژنو عاملین ونیسي او د شریعت په رڼا کې سزا ورکړي څوک وه ولې وژل سوي وه علتونه یې څه وه او قاتلین یې څوک دي دا باید پیدا کړل سي دولت باید دا وڅېړي ځکه دا چاره اوس یوازې کېدلی سي د عامو خلکو دپاره یو سرخوږی بلکې کېدلی سي په راتلونکي کې په یو لوی امنیتي ګواښ باندې بدل سي چې دا د خلکو او دولت تر مابینځ نور هم فاصله واټن ډېروي د کندهار اوسیدونکي وایي چې که چیرې دولت د داسې وژنو په مخنیوي کې پاتې راسي نو کیدای سي د خلکو په منځ کې ډار او بېره ځای ونیسي او د بې باورۍ فضا به رامنځته سي